وګورئ چې د عیسی علیہ السلام انجیل تاسو مطالعه کوي په هغه کې هم د شراب ذکر دی چې هم دغه خلکو به شراب څښل. او دا تاسو ته معلومه ده چې د مکې خلکو به دومره زیات شراب څښل او د مدینې خلکو چې کله رسول علیہ السلام د هغې د بندیز اعلان وکړ نو دومره شراب په لختو کې توی شو چې په هغه کې د اوبو بدی شراب بهېدل. زما مراد دا دی چې دا نشې د هغه وخت نه را روانې دي چې د کم وخت نه انساني معاشره را روانه ده. او دا نشه زما په عقیده د انسان په فطرت کې ده، او که دا په فطرت کې نه وي نو الله تعالی به په جنت کې د شرابو د غولي ذکر نه کاو. دا خبره بیا تاسو په ذهن کې کېږدئ چې دا د انسان په فطرت کې ده. نو ردی بیا وجوهات څه دي؟ زما خپله یو عقیده دا ده چې انسان زمونږ نیکه آدم علیه السلام د جنت راغلی دی. په جنت کې عیاشي وې، په جنت کې یو ښایسته جوان و، پرسکون جوان و، خوشګوار ماحول و، دا نشې پکې هم وې او نور ښایسته نظارې پکې هم وې. او دغه انسان چې بیا زمکې ته راغلی دی او موږ د هغه نه پیدا شوي یو، نو د انسانانو په اجتماعي لاشعور کې دا شی پروت دی چې ښایسته بنگله پکار ده، ښایسته چمنونه پکار دي، ښایسته سہولتونه پکار دي، هغه جنت زمونږ په لاشعور کې پروت دی. ځکه موږ خپلې کوڅې پخو ښایسته کوو، کورونه ښایسته کوو، په خپل دولت کې اضافه کوو. دا هغه خواهشات دي کوم چې موږ په جنت کې لیدلې دي، دلته د پوره کولو هڅه کوو. او د دې ځمکې نه ځان ته جنت جوړو، نو په هغه جنت کې یو شراب هم ځکه موږ دلته نشه کوو. دا خبره په ذهن کې کښېنه، دا فطرت دی. دویم دا خبره دا ځمکې لکه راشو، ځمکایق حقایق دا دي چې د انسان سره وس او وخت، دا دو خبر یاست، وس او وخت دا کم دی، خواهشات سوا دي. زما لاس مثال دغه یو دو دوه نیم فوټه زما لاس دی، بس هم د دې ځای پورې ورسي. زما قدم مثال زه به یو درې فوټه څلور فوټه قدم به اغستی شم، د دې نه به زیات نه شم اغستی. خو زما نظر په نور لګي، زما نظر په سپومې لګي، زما نظر په هغه غر لګي. اوس زما سره وخت څومره دی چې زه هلته ځان ورسوم، یا زما سره وس څومره دی چې زه د څوارلسمې سپومې ته ورسم. له دې وجه نه د انسان په ذهن کې یوه خلا پاتې کېږي، د خواهشاتو خلا. اوس د دغه خلا د راډکولو یعنی یوه تهذیبي خلا ده، نفسیاتي خلا ده، د خواهشاتو خلا ده. د دغه خلا د راډکولو دپاره د وړمبې ورځې نه انسانانو لارې چارې لټولي دي چې دغه خلا راډکه کړي. کله د مذهب په شکل کې دغه خلا راډکه شوې ده، د پخې عقیدې، د راتلونکې یوې دنیا چې که دا بده ده، دا نیمګړې ده، نو هلته یوه کامله شته، هغې ته به ځان ورسو، خواهشات به زمونږ پوره شي. هلته به بورا کې موږ به په سیکنډونو کې د یو ځای نه بل ځای ته رسو. هلته به ښایسته میوې چې موږ اشاره کوو هغه به موږ ته په پلیټ کې مخې ته راځي. دا هغه خلا ده چې موږ یې د مذهب په شکل کې راډه کوو. دویم د دې دپاره بیا فلسفیان لګیا دي، هغه مختلفې فلسفې ایجاد کړې، چا سوشلیزم ایجاد کړو، چا ماډرنیزم ایجاد کړو، چا مثال نور دنیا چې څومره فلسفې دي، دا بنیادي طور د هغه خلا د راډه کولو دپاره دي. اوس دغه خلا راډه کېږي نه، ځکه چې دا د انسان ماوی چې وس او وخت کم دی، خواهش سوا دی، د دې خاطر دا خلا راکمیږي نه یا راډکیږي نه. نو که د دې دپاره موږ مختلفې حربې استعمالو، حربې به زموږ د لږ حده پورې کامیابیږي، خو سل په سلو کې نه کامیابیږي. د دې خبره زه د ټولې خبرې مطلب مې دا دی چې د نشې مخنیوی مکمل طور په یو ځای کې نه کېږي. که څوک دا وایي چې که اقتصادي حالات ښه شي او خلک د یو بل سره د برابرۍ په بنیاد راشي او ډېر دولت راشي، نو دغه نفسیاتي خلا به راډکه شي او انسان به سکون بیا مومي او د نشو نه به قلار شي. ماجی په رشیا کې سبق ویلی دی، او د هغه ځای معاشره د برابرۍ په بنیاد ولاړه ده.
الته چې څومره نشیان دي دا ما په بل ملک کې نه دي لیدلي. انار کمان وته وی هغه په دې کوڅو کې د واورې پشپه باندې لس شل په هر خار کې مري، نه هغه خلک نشي ولیکي. په امریکا کې خو یقیناً د ټول دنیا دولت الته کې ور غونډیږي، نه بیا د امریکې د هر خار په هر کوڅه کې دا د شرابو بار ولې موجود دی که سپون په دغه باندې چېره دولت. زما خپل داسې عقیده ده چې دا د انسان په فطرت کې دی، او دغه فطرت له جبر ورکول نه دي په کار، بلکې دې له لار ورکول په کار دي. زمونږ د والي سواد په وخت کې تاسو ته ځینو مشرانو ته بیا دي چې په هر دویم دریم کلي کې به یو دکاندار ته د هغه وخت چې کومې نشه وي اپیمو دا رالو دا چرسو دا دې باقاعده دکانونه وو هغې له لایسنسونه ورکړي وو. په مهذبه طریقه به خلک تلو، هغه خپله نشه بیې راوړه په خپله حجره کې بیې سکه په کوڅو کې نه څکله. که یو داسې انتظام وشي چې په محدود مقدار کې د یوې خاصې نشې اجازت ورکړی شي، نو دا به غورې.